everybody clap your hands. د کرونا رنز مخې ته راتلو وروسته د یو کال موده پوره شوې ده او په امریکا کې تر ټولو زیات اغیزمن ښار نیویارک کې معاشي سرګرمۍ د سیلګرو تګ راتګ او کاروبارونه یو وارې بیا پیل شوي دي. د نیویارک ټایمز سکوئر په نړیواله توګه د سیلګرۍ لپاره یو مشهور مرکز دی او اوس کتل کېږي چې دلته د سیلګرو راتګ شروع شوی دی. تیر کال د مارچ په کومه نیټه په دې ورځو کې دا ځای د کرونا رنز د وجې د هر قسمه د سیلګرو لپاره او په مکمله توګه باندې بند و. هېڅ قسمه کاروباري سرګرمۍ نه وې. خلک تر بورونو پورې محدود و. خو یو ځل تاسو بیا ګورئ چې هغه خلک پروتي دي دې ځای کې چې کم معاشي سرګرمۍ وې هغه بحال شوي دي. دلته ګڼه ګونه لیدل کېږي او یو شمېر خلک د ساعت تیرې لپاره له خپلو کورونو راوتلي دي. د نیویارک ټایمز سکوئر سیمې ته راغلي سیلګري دریز لري چې 2020 کال د ویرې او غمونو ډک کال و او 2021 د ژوند یو نوی پیل دی. د نیویارک ټایمز سکوئر سیمه کې لوی واړه نارینه زنانه او کورنۍ راتګ پیل کړی دی. یو سیلګری لینا اویل 2020 نور هم ګران او د مصیبتونو ډک کال کېدلی شو، خو خوشحاله ده چې دغه کال تیر شو او 2021 به د بیا جوړېدو کال وي. کم نه کم دا خو زموږ سره شته. خلک بهر راوځي، موږ باید شکر ادا کړو چې دا هر څه لرو. زما په خیال دا هم لویه خبره ده چې موږ ژوندي پاتې شوي یو. څو میاشتو کې به ژوند بیا روان شي، خو زه دا ګڼم چې دې کال نه وروسته بیا عام ژوند ته راتګ به ډېر وخت اخلي. مارټن د نیویارک په ټایمز سکوئر سیمه کې انځورګري کوي. نوموړی وایي د مارچ 2020 وروسته روزګار ډېر اغیزمن شوی. د اگست نه د دسمبر روزګار خوشو، خو بیا د موسم له امله دوی بیا اغیزمن شوي وو. مونږ دا هیله څرګندو چې د ګرمې موسم پورې د ویکسین سره سره چې موسم خوشي روزګارونه به بیا خپل حالت ته روان شي. دا وخت د 2018-19 په مقابله کې نیم په نیمه راغورځېدی. په نیویارک کې د ځینې رپورټونو تر مخه د کرونا وبا وروسته د 50% نه زیات روزګارونه اوس په ځای شوي دي او د مارچ په میاشت کې دغه کچه 50.2% ته رسیدلې ده. د کرونا ضد ویکسین لګول هم پیل شوي دي او په بندیزونو کې نرمي راوستل شوې ده. فضل الله، وایس آف امریکا، دیوا، نیویارک.